د دې مهال تازه لنډ او مهم خبرونه د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر څه ویلي دي پنشیر کې څه حال دی نریندرا مودي څه کړي او د دې ترڅنګ نور تازه خبرونه درته په همدې ویډیو کې لرم نو هیله ده چې دا ویډیو تر پایه وګورئ ترکیه د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر چاوشوغلو په تازه څرګندونو کې ویلي دي چې نږدې راتلونکي کې به څو نورو اغیزمنو هیوادونو د بهرنیو چارو له وزیرانو سره یو ځای کابل ته سفر وکړي او د اسلامي امارت له مشرانو سره به په مهمو مسایلو خبرې وکړي نوموړي زیاته کړې ده چې دا ځل به نړیواله ټولنه د افغانستان نوی حکومت یوازې پرې نږدي چین وايي نړیواله ټولنه د افغانستان نور د آبادۍ لور ته بوځي د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګ یو د G20 هیوادونو په غونډه کې د خبرو پر مهال ویلي دي چې افغانستان پر دوه لارو ولاړ دی چې یوه لاره یې بربادي او جګړو ته ځي او بله لاره یې بیا آبادي او ثبات ته روانه ده هغه ټینګار کړی دی چې نړیواله ټولنه باید له افغانستان سره مرسته او همکاري وکړي ترڅو د دایمي ودې پر لور روان شي او په سیمه کې روانې اندېښنې او بې ثباتۍ له منځه لاړې شي نریندرا مودي د هند لومړي وزیر نریندرا مودي په تازه څرګندونو کې ویل شوي دي چې دوی په افغانستان کې د ترهګریزو فعالیتونو په تړاو اندېښنه لري خو سره له دې هم دوی د افغانستان له خلکو سره ولاړ دي د په خبره هند د افغانانو روان وضعیت او درک کولی شي او تر خپلې وسې به هڅه وکړي چې له افغان وګړو سره خپلې بشردوستانه مرستې وکړي پنشیر کې امنیتي مسؤلینو ویلي دي چې د دغه ولایت له هغو زیرمو د وسلو او مهماتو انتقال مخ په ختمېدو دی چې کلونه په دغه ولایت کې په غیر قانوني توګه زیرمه شوي وي مسؤلین وایي ټولې وسلې او مهمات په خوندي توګه پلازمینه کې د دفاع وزارت رسمي زیرمو ته انتقال شوي دي چې لیږدولو یې کابو یوه میاشت وخت ونیوه له تاسو هم ډیره زیاته مننه چې د ویډیو تر پایه راسره وئ که غواړئ د افغانستان او د نړۍ د پیښو څخه خبر شئ نو د سوله افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بیا مو په لویه لاس سپارم د خدای